ابل میا صاحب یو خبر وختي ما تاسو شوټینګ کړه تاسو دا پوزه ولګي د پریل کې بس دا خو هغه راکوده مې ځان طرف ته هغه لاکټ سره دغه ټیم کې بیا جنون کې سره کنه ما وختي کړه تاسو پوزه رډي زیاته نه به او ډیره ته تللی هغه میک اپ مین و دغه مغه یو سبل خاورې پکې خو دغه سره بس فلم یو سره جوړای نو بیا پکې سوکي بیا پکې عجب ګل واخلي ارباز صاحب واخلي شهید خان واخلي جهانگیر واخلي دا فلم خو زم جوړولای شم دا خو څه ګټه خبره نه چې دا فلم هیټ شو یو سړی وایي چې ما ته کریډټ دی چې ما دا خو ګوره سټاران دي دا چې ټول ته یو ځای ون مین شو بدر منیر ون مین شو هغه چلیدلی و زه اکټر بدر منیر ته ویم کوم فلم تاسو د پښتو په 2023 کې یو خلکو وی چې لکه هغه فلم مو څه شو خانه بدوش خو زما په حساب سره چې ته سلیمات لاړ شو هغه کاپي وګوره چې هغه خپل پیسې پوره کړي نو بیا ورته زوی مچ دی لکه گزاره کړی دا فلم دا خو کاروبار دی کنه نقصان د پر سو کار کوي ارباز سے نسیم صاحب راوسو خو ارباز سے مطلب دا دغه فلم نه مارکیټ کې جواب شو لکه یو نسیم صاحب ډایرکټر ما ته ډېر ډایرکټران وایي چې چېرته زمونږ نو مطلب دا دی زه وایم چې تاسو څه وکئ نو زه به ووایم چې یاره واقعي تاسو کې چې څه ښکاره شي ما ته زه به یاد کوم بلکل لکه اوس ارشد خان یو فلم جوړ کړو شمه چې بلیږي پتنګان والا راځي نو هغه فلم د هغې مطلب داسې څو فلمونه هغه جوړ کړي دي چې هغې ښه بزنس کړی دی مطلب دا دی خو بیا د هغونه چاله خطا ده نوې دیش پکې ویلنانو څلور څنګه کار و هغه څنګه فلم و نو هغه نوې دیش په مونږ جوړ کړی په پښتو کې موږ هغې املا ماته کړې ده شولې چې جوړ شوی هم دا یو هغه سړي یو فلاپ فلم جوړو نو گبر سینګ چې کوم نو گبر سینګ شو تر اوسه پورې یادېږي نو زه حیران یم چې لکه ولې مطلب دا دی زموږ سره رایټران هم شته دی زموږ سره ډایرکټران هم شته دی هر څه شته دی خو فلم نه جوړېږي زموږ یو اکټر مړ شو خدای دې وبخي هغه افسر خان لالا خدای شته زه ډېر خفه یم زه هلته لاړم نه ړم زه دومره مطلب زما اراده وه چې زه هلته لاړ شم خو اکټر ډېر سپک شو ډېر زیات هغې غریب اخري عمر ډېر زیات د ضلالت او ډېر زه والله چې زه ډېر زیات مطلب دا دی چې بس افسر خان ته به زه دا ووایم چې خدای دې وبخي او دعاګانې به ورته کوو خو زه دا وایم چې لکه په فن او په هنر باندې په دواړه مخه خپل شوم په شکل باندې دومره مزیدار نه یم افیره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو مراد علي کاټلنګ ما د پرواز ټي وی لخوا او یو وار بیا موجود ما په لاهور کې د فلم پیښور زمانه په سټ باندې قدرمنو ډیر زیات یخنی مې تاسو وګورئ زموږ لوګي وزي د دې فلم دریم سپیل ریکارډینګ شروع دی او دا د اخیری سپیل دی د دې وینډ اپ دی په دې باندې باندې کیمرا کلوز شي بیا هغه ډبینګ یو څه بل څه دی نه بعد بیا فلم ریلیز کیږي دی وخت کې ما سره د پښتو د فلم انډسټري ډېر یو تکړه هنرمند ډېر یو ښه اداکار محمد حسین سواتی صاحب چې موږ ورته ډېر د مینې نه میا صاحب وایو موږ چې کله به راشو دوی سره خامخا میلاو دوی سره ملاقات خامخا کیږي او د فلم په سټ باندې دوی موجود روما چې تاسو سره میلاو کوو تاسو خبرو کې السلام علیکم میا صاحب وعلیکم السلام څنګه الله خیر څنګه چلې خیر دی عزتمن شه خدای دې عزت وکړه فلم پیښور زما شروع دی هغه دریم سپیل ریکارډینګ دی او بس وینډ اپ ختم شو نن څه وایي دی فلم حواله سره نو بس پبلک پراشي پر به وګوري مطلب باقي فیصله خو پبلک کوي چې هغه وایي چې هیټ چې پاسې کې نو هیټ شو چې هغه ونه کوي نو بیا خو او نو موږ خو دلته جوړ کړو هغه ته ولېږو خو زما یقین دا دی چې لکه فلم به مطلب فلم به بدلې نو هغه به چلیږي که نه لکه کومه موضوع چې روانه نو تاسو په خپله تاسو کتونکي فلم کتونکي نو دا موضوع خو زما په یقین سره چې پبلک خوښه نه کړه که نه اوس یو موضوع به داسې ګورئ چې مطلب دا دی زموږ رایټران ډېر په یو دغه رواني بس په یو فلم کې انډیا کې ګوره یو فلم جوړ شوی دا شولې چې جوړ شوی دا یو هغه سړي یو فلاپ فلم جوړو نو گبر سینګ چې کوم نو گبر سینګ شو تر اوسه پورې یادېږي نو زه حیران یم چې لکه ولې مطلب دا دی زموږ سره رایټران هم شته دی زموږ سره ډایرکټران هم شته دی هر څه شته دی خو فلم نه جوړېږي په دې خبر ښه چې فلم یو سړی جوړوي نو بیا پکې څوکي بیا پکې عجب ګل واخلي ارباز صاحب واخلي شهید خان واخلي جهانگیر واخلي دا فلم خو زه هم جوړولی شم دا خو څه ګټه خبره نه چې دغه فلم هیټ شو یو سړی وایي چې ما ته کریډټ دی چې ما دا خو ګوره سټاران دي دا چې ټول ته یو ځای ون مین شو بدر منیر ون مین شو هغه چلیدلی و زه اکټر بدر منیر ته ویم اوس زموږ ون مین شو هیروګان وو خو هغه بیا ټو شو
هغه ځان د ونه په خپل ټوټه کو نو مطلب دا دی دا دې خبرې ته حیران یم چې لکه اوس زه چې دا دومره اکران چې زه والم زه فلم جوړ کړم نو یقین لري چې فلم به ایټي هغه به میټي ولې چې ډایرکټر کا ماشته نه زه کمال هغه ته وایم چې مطلب دا دی لکه کسرا ولی ارباز سے نسیم صاحب راوستو هغه فلم وو زما پیله فلم وو زما هغه څه چې په باندې چې جوړ کړی وو فقیرانو سره نه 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 مخکې اولنی فلم نه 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 قومندان هم نه و او بل فلم پیله خو ارباز صاحب مطلب دا دی د هغه فلم نه مارکیټ کې جباو شو لکه یو نسیم صاحب ډایرکټر زه ما ته ډېر ډایرکټران وایي چې چېرته زمونږ نو مطلب دا دی زه وایم چې تاسو څه وکئ نو زه به ووایم چې یاره واقعي تاسو کې چې څه ښکاره شي ما ته زه به یاد کړم بالکل لکه اوس ارشد خان یو فلم جوړ کړو شمه چې بلیږي پتنګان والا راځي نو هغه فلم د هغه مطلب داسې څو فلمونه هغه جوړ کړي دي چې هغې ښه بزنس کړی دی مطلب دا دی خو بیا د هغو نه چاله خطا ده بیا دې تاله خطا ده مطلب دا دی نو دا خو ګوره د شوق څه چې 2 غنټې عوام کښېنې نو ته به څه ورته چلې نو به کښېنې نو چې اوس مطلب دا دی هغه مخکې تا فلم تا کوز کې او بل هغسې ولګېد نو عوام چې راشي همغسې ګوري نو حقه اکټران نو زه حیران دې ته یم چې لکه مطلب دا دی چې او زه ګوره دې فلم ته هیټ هم نه وایم چې دا دومره اکټران پکې مطلب ورسېدي او فلم جوړول غواړي سیمپل خو چې څه سټوري تاسو چې کوم فلم تاسو د پښتو په 2023 کې یو خلکو وی چې لکه هغه فلم مو څه شو خانه بدوش خو زما په حساب سره چې ته سلیما ته لاړ شو هغه کاپي وګوره چې هغې خپلې پیسې پوره کړي نو بیا به ورته زه وایم چې دې لکه ګزاره کړې ده فلم دا خو کاروبار دی که نه نقصان دپاره څوک کار کوي نه مونږ خو چې دا وایو لکه مونږ د خانه بدوش اورېدو یاره سوپر هیټ ملنګي مو اورېدو سوپر هیټ شاهد صاحب یو فلم وکم یو نو ملنګي هغه بهي نه تپوس وکړه چې سوپر هیټ چا چې جوړ کړی وای تا ریکوري څومره ده د دې سوپر هیټ څه مطلب لګا ګوره دا خو چې چسکي چې دا خلک وایي سوپر هیټ که نه سوپر هیټ هغې فلم هغې ته وایي که نه چې تا ته ریکوري تا ته بزنس راشي تا که مې لګوري کم سے کم چې هغه ته واپس راشي هغه درته راشي نو بیا هم ته شکر وباسه سوپر هیټ ورته مه وایه بس وایه خدای خیر کو خدای خیر کو وایه سوپر هیټ هغې ته وایي چې لکه اوس وربل چلېدلی و 4 کاله که 15 کاله ارشد او هغې سلیما جوړه کړه پوره ارشد سلیما جوړه کړه ناوې د 20 شپې چلېدل لکه ډېر فلمونه چلېدلي هغه وخت کې خو اوس زه نه پوهېږم چې لکه زه د ډایرکټران صاحبانو ته وایم چې لکه تاسو اول په دې کهانۍ باندې او بیا لازمي نه چې فلم کې د دومره ګجري 300 کریکټر په کار دي د هغو کار په کار ناوې د شپې کې ویلنانو 4 څنګه کار و هغه څنګه فلم و نو هغه ناوې د شپې مونږ جوړ کړی په پښتو کې مونږ هغې ملا ماته کړې ده په خپله نو زه درته دا وایم چې فلم خو دا اوس دا فلم مونږ جوړ کړو نو زه خو زما خو دا دوایي چې خدای دې هیټ کې خو مطلب دا دی چې هلته پبلیک فیصله کوي او زما دا زه ویلی نه شم مطلب دا دی زه ولې دروغ وایم زه په ګناهګارۍ کوم دا غرب و نو چې یو سړی یو شی ښیي نو زه به ورته ووایم چې لس کسه ورته ووایي نو زه به ورته ووایم خو چې زما زه د بل د خولې نه وانه اورم زه به ورته څه ووایم ته ویلی شې داسې زه نه شم ویلی نو زه هم په خپله نه شم ویلی نو کوم چې هیټ فلمونه دي ګوره لکه مارکیټ کې ښکاره ده خو په دې 2023 کې یو فلم هم زموږ هیټ نه شو نه دی هیټ هسې د خولې هیټ دي صرف ها تا بس نه په دغې کار نه کېږي نو زما بیا هم دوی ته خواسته چې یو ښه فلم جوړ کړي دومره اکټرانو ته ضرورت نشته دی چې مطلب د یو هیرو په کار دی ورسره انګلیش فلم کې ګوره انګلیش فلم چې ته ګوره په ویلن جوړي هغه ویلن هغه هیرو اخره پورې دلته خو زمونږ خو هیرو نه خو ما چې د ګزار ونی چې ویلن یو د ګزار ورم کې خو مطلب دا څه ګزار خو نه دا اوس ما دا پوینټ کته تاسو تقریبا 4-5 ویلن نه بالکل یو هیرو په کې ټول باندې رہی نو دا وینډ خو خیر لکه سبدي چې مختلف غونډه کې او څه دغه پکې وکنه خو اصل کې دا کار دی د پیسې او دا کار دی د سوچ او د شوق دا په منډه نه کېږي زمونږ پښتو فلم زیات نه زیات مونږ 2 میاشتې کې یو میاشت کې راغونډ کو سلیما ته ولیدو دې نه څو ورځې مخکې ما یو فلم کتل کړو په 7 ورځې کې هغه پوره ریکارډینګ نو بس ما خو تاسو وی کنه ان شاء الله اوس اختر ته فلمونه جوړیږي کده کې چې تاسو چینج مې واغستو ګورو به چې څه کېږي او کنه دا حل نو 2023 چې 2024 پم دغه شي اول میا صاحب یو خبر وختي ما تاسو شوټینګ کړه تاسو دا پوزه ولګي په ریل کې نو بس دا خو هغه راکاوده مې ځان طرف ته هغه لاکټ سره دغه ټیم کې بیا جنون کې سره کنه دا کار ډېر دغه دی خو بس هغه اوس دې ټیم کې مخکې به د آرټسټ ډېر عزت و اوس نشته دی زموږ یو اکټر مړ شو خدای دې وبخي
هغه افسر خان لالا خدای شته زه ډېر خفه یم زه هلته لاړم نه لاړم زه دومره مطلب زما اراده وه چې زه هلته لاړ شم خو اکټر ډېر سپک شو ډېر زیات هغې غریب اخري عمر ډېر زیات د ضلالت او ډېر زه والله چې زه ډېر زیات مطلب دا دی چې بس افسر خان ته به زه دا ووایم چې خدای دې وبخي او دعاګانې به ورته کوو خو زه دا وایم چې لکه مخکې چې کوم عزت ګوره موږ په خپله کتلې سټوډیو ته به خلک رال په سونو خلک به راتله سټوډیو ته یاره بدر صاحب سره میلاوېږم یاره صاحب خان صاحب سره میلاږم پلانکي سره او اوس خو هغه سټوډیو نادره جوړه ته وګوره هغه خو ګوره بدر منیر او هغه خو یو جدا دور مطلب دا هغه جدا خلک وو بدر صاحب چې څومره چلېدلی دی هغه ون مین شو چلېدلی دی نو زمونږ اوس اکټرانو ون مین شو خو هغو اخره کې پته نه کېده پیسو دپاره د څه دپاره وایټ پوله نو 1 نه 2 شو د 2 نه 3 شو د 3 نه مطلب دا دی 4 کېږي خو پکې اوس زموږ په اکټرانو کې دغه چلي چې کرکټر مکټر خپل نه ګوري او بس پیسې ورکړو کرکټر به وکړو بس یار څنګه چي نو دا خو ګوره لکه اکټران خو په دې پوهېږي که نه دا خو د پیسو کار نه دی دا خو د کرکټر کار دی بدر صاحب دومره وخت چلېدو ون مین شو نو هغه کې خوبي وکړه نه د هغې نه په دې خوا پښتو کې بل اکټر شهید صاحب وچلېدو خو اخره کې ځان ټوکو اخره کې ځان ټوکو مطلب دا هغه یو محنت ډېر کړی و د هغه سټرګل زه منم چې هغه ډېر سټرګل کړی دی ډېر سټرګل کړی دی دې زه ته راغلی دی او پهله فلم کې چې هغه کار کوو نو هغه فلم ګانې ما کړی و ادمخور و او لکه د واورې ویلې شومه یو ګانا و په هغه باندې خو اخره کې پته نشته چې څه وجه کېدی شي چې هغه ټوته شو پخوا که موږ وګورو د فلم دا ګانې هم تر اوسه پورې لکه پخوانۍ ګانې که موږ وګورو ډېر ښه شاعري ډېر شپږ ورځو کې به یو ګانا ریکارډ کېده شپږ ورځو کې 15 ورځو کې دلته ډلي مسلم هوټل و هغې به ګلنار بیګم دا ټول به رال شپږ ورځې به په یو ګانا لګېدې اوس په شپږ ورځو کې 2 فلمونه میوزیک کېږي نو داسې خو نه کېږي که نه ټایم به ورکوې که نه په دې فلم کې ستاسو څه کرکټر دی بس دې کې هم ویلن دی ویلن دی ویلن کې تاسو لګې هم ښه نو خو چې کرکټر هم هغسې که نه ګبر سنګ هغه کرکټر په تاسو کې نیکي نه چې نو کرکټر مو ما ته دوی چې نسیم خان دی خدای وبخښي هغه راباندې حقیقت کې کار کړ تاسو چې ته وګورئ حقیقت خیر دا پوښتنه په دې دغه باندې نو او ډایرکټر هغه چې هغه اکټر باندې کار کوي او د اکټر سره هغه لوبې کوي په سیټ باندې هم هغه مین جوړ کیا کار تا دا به جوړه اکټر کومه د سٹار میکر وي سٹار میکر ډایرکټر هغه سٹار جوړ کی سٹار نیگیټیو فلم چې نو په هغه کې به دا کوالټي و چې شپږ ریاسلې بکې دي و ریاسلې بکې دي ولې په 400 فوټ وړه ډبه وه او په 9000 روپۍ وه نو هغې چې به دوه ریټۍ کوو شو نو هغه به کارچې ته وویشته نو چا به 9000 کچې ته ویشتې وې نو هغې کې به ریاسلې کېدې 15 شپږ نو اکټر به په هغه ریاسلو کې داسې پوخ شو خپل کرکټر په پته مو لګی چې څه کوم ته ګورې ریاسل شته وایي بس نو داسې خو نو زه خو داسې خو نه کېږي که نه نو زه عوام ته هم دا وایم چې لکه دا موږ چې څه کوو نو دا خو مطلب دا زموږ خپل هم شوق دی د دو کتونکو هم شوق دی خو لکه زموږ هغه شوق هغسې نه پوره کېږي یقین وکړه بس څه شی کوي نو بس او زه د دو زه خو خدای شته چې لکه ډېر زیات شکرګزار یم ولې چې ما له دې خلکو کوم عزت راکړی نو زه د دې قابل هم نه یم او زه د عوام یقین وکړه چې زه چې څومره هم شکریا ادا کړم نو دومره کمه ده ولې چې بس دا عزت چې خدای کوم راکړی دی عوامو دا پوره دی بالکل او بقیه لکه د کار خبرو شو نو ما اوسه پورې لکه کار چې ما زه څه غواړم هغه ما نه دی کړی کوم چې په اړه ارمان دي یو نه اته دلانه ملو شو بس کوم دی کې تاسو ګورئ په خپله ډېره مننه بیا صاحب قدرمنو دا بیا صاحب چې موږ سره ګپ شپ ولګو خبرې اترې قدرمنو زه دې فلم تاسو یو خبرو کوم په دې فلم کې دوه حادثې راغی یو ازغرشي ما په سر باندې لګېدلو عمران صاحب سره لګېدلو هغه په درانتې غونته کې ونه سر والو هغه هم بچ خدای پاک بچ کړ میا صاحب هم د دې شوټینګ په دوران کې پوز یو لګېد په دغه باندې دا جسو فلم اکثر هټ کېږي د دې پته نه لګي واه داسې چې واردات پکې وشي هغه فلم اکثر ما وختي کې تاسو پوز رډې زیاته نه به ډېره ته تللی هغه میک اپ مین او دغه مغه یو څه بل څه خاورې پکې خو دغه سره بس نه روکاشه دا په دې فلم کې دوه حادثه سره چې میا صاحب هم بغوښ شو الله دې نور مخ کې خیر ګوز خو دې فلم تقریبا چې کیمرا بس کلوز شو دا به اوس ډېر دی نه بعد بیا دی ډبینګ ایډیټینګ یو څه بل څه نه بعد بیا خو څه در روان دی ان شاء الله بیا یو ګورئ تاسو او دا غځنه پیغام تاسو راکړئ چې څنګه دی انتظار کوئ